پیاوړی یې تکړه یې تاریخ جوړوي د وخت اتلان یې او دغه ځوانان دغه ځوانان او دا چې څومره دلته ناست دي دا د دښمن وار وي دا هر ځوان هغه ځوان دی چې د دې وطن لپاره هم ستا سر ماتولی شي هم خپل سر ورکولی شي انشاءالله اوس د ظالم وخت دی چې هغه نور نسکور شي نو ما صرف د پیغام ته راغلی وه چې ځوانان به د مشار دلته خپل پنډالونو کې ګرځئ دلته به خلک راځي خبرې به درته کوي تقریرونه به درته کوي د خپل وطن خبره به کوي هغه به تاسو په ارام سره اروئ او نور به د پنډال په طرف باندې به د مشرانو پنډال ته به رشت نه وي بیا هم ځوانانو ستاسو قربان شما ستاسو د ننګ نه قربان شما انتحاد ازوانان را باندې ګران دي چې کوم ځوانان چې کوم ځوانان دوی شهیدان کړي دي ما هر شهید نه پس یقین ومنه زه کمره ته لاړ شم دا ځوانان زه د دغو ځوانانو سره بې انتها مینه لرم زه د پښتنو د ځوانانو سره بې انتها مینه لرم ما په هر شهید باندې کمره ته یوازې تلی یم ما په قرآن لاس څښي دي چې زه به د خپل ملګری شهید چاته پرې نه ږدم انشاءالله بیا هم وایم دلته مشران راځي ټولو ته سلام خدای مو تل راته آباد لره انشاءالله په یو ځای به تل آباد اوسم زه پنډال ته ځم سره د مشران تاسو به دلته وئ ډېره مننه چې یو پنجابای دی محسن نقوي هغه هغه ورته ویلي وي چې څوک چې دوی سره ملاوېږو مونږه شناختی کارډ بلاکاو مونږه غوته وایو چې زما شناخت دا دوې پتې کارډ نه دی زما شناخت زما پنځه زره کاله تاریخ دی زما شناخت زما خپله ژبه ده ما ته شناخت خدای پاک یو کار په صورت کې راکړی دی